په ګندهارا کالی چک دره کې د یوې لویې غونډې طبیعي شوې وه چې د دریز مسؤلیت یې د ویسال سریاب او محمد عالم په غاړه وو. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. حافظ دانیال په تلاوت پیل شوې دغه غونډه کې د پروفیسر زفریاب سره سره والدینو او سیمهییزو مشرانو هم ګډون کړی و. نماز عشق تلواروں کے سائے میں ادا کرنا مسلمانوں کا شیوا ہے محمد سے وفا کرنا. د بهر نه راغلي میلمانه محصولینو په ملي نغمو نعتونو او نظمونو ونازول. میں جہاں رہوں جہاں میں یاد رہے تو اے وطن میرے وطن. د گیبس کالج سی ای او ظهور عالم په خپلو خبرو کې وویل چې موږ له ټولنې څخه ډېر څه اخلو، باید ټولنې ته هم څه ورکړو. پر ڈے ہزاروں چیزیں ہم استعمال کرتے ہیں، یہ ساری چیزیں ہمیں معاشرے نے دی ہیں، رسپونڈ میں ہم معاشرے کو کیا دے رہے ہیں؟ زریشی چرنا ترسی نور ترسی او ستوری د سختو نه تیریږي چې سحر ترسی. اغلی پروفیسر زپریاب او نورو مشرانو په لاس د ښې کارکردګۍ په لړ کې مسؤلینو ته تعریفي تمغې او اسنادونه ورکړی شول چې پکې په ملاکنډ بورډ کې پنځم پوزیشن اخیستونکي مناهل جلیس هم شامله وه. تمی کلمات پروفیسر زپریاب وړاندې کړل او د خپل ظهور په دوه غونډه پای ته ورسېده. جانی سارا خونخیل، یون ټی وی، پښتونخوا.